دې په خدای وي نن دې اخلم بس قیمت دې راته وایه که دولت وي که مینت وي مراده که څه مینه محبت وي که څه پوهه مهارت وي قابلیت وي لیاقت وي صداقت وي شرافت وي عدالت وي یا که بله پیمانه وي کوم چې ستا صدر سره وي زه په هر معیار پوره یم بس په تله کې مې ځای کا که باور دې په ما نه وي ازموینه زما وکه امتحان زما نه واخله خانجي که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه زه انسان یم څه کمی به راپکې وي زه به خپل کمی پوره کم ځان به هر څه ته جوګه کم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما امتحان واخله که کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم نو بله موقع راکړه بس نمیدنه بس ته لږ انتظار وکړه او په ما اعتبار وکړه که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله که په ما دې اعتبار نه وي او رښتیا دې اعتبار نه وي ضمانت زما نه واخله بل صورت زما نه واخله ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم ضمانت به درله درکم هر صورت به درله درکم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم زه په خپله ضمانت یم څو ځله ضمانت یم که ده دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکم که ده دا ضمانت نه اخلي او ته ما ضمانت نه اخلي نور کسان به درله درکم خپل یاران به درله درکم لیکوالان به درله درکم شاعران به درله درکم عالمان به درله درکم اپوهان به درله درکم استادان به درله درکم شاګردان به درله درکم مینان به درله درکم په ما هر سړی مین دی زه په هر سړي مین یم بس طرف کوه جانان هر سړی مې ذمهوار دی هر سړی درته تیار دی ځه د دې نه به قلار شو د قیسې نه به قلار شو ضمانت نه به قلار شو د مینت نه به قلار شو خانجي چې په توت شوه نو ونه شوه چې په توت شوه نو ونه شوه دا زمانه پوره نه شوه دا توتان زمانه پاتې ستا زلفان زمانه پاتې دا ماران زمانه پاتې ښاماران زمانه پاتې خپل یاران زمانه پاتې نجنه ځه ورځه الله دې مل سي دغه ټوله دنیا ستا شه زه په مخه دې رڼا شي خو جانانه بیا هم ژوند دی خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي خو که بیا هم چېرته وشوه دې تمامې دنیا پرېښوي دې بدنامې دنیا پرېښوي بیا ته غږ شه زه به غوږ یم بیا به بېرته تاله راشم بیا زما چې کامیاب شم نو زما شه که ناکام شم بله مغرب بیا هم پښتون اور کې دی دومره خزانې الله راکړي دي په غرونو کې زه په څه غریب یم په سیندونو ځنګلونو کې څومره تیل روان دي د دې ځمکې په رګونو کې هر څه د خدای فضل دی دې شاړې دې ډاګونو کې بیا هم خورم ټکرې د دوبۍ په سرو ریګونو کې چل راته څه ښکاري د دې خلکو په نیتونو کې داسې ښه وطن دی چې دولت په هر لور کې دی بیا هم پښتون اور کې دی زه چا غریب کړی یم زه چا غریب کړی یم په زور غریب پیدا نه یم میرولی خان روره زه چا غریب کړی یم په زور غریب پیدا نه یم غل رانه دا خلک جوړوي ګنې د غلا نه یم خاورې د یو جنګ او د یو شر نه دې په شا نه یم دا درته چا ووایي چې فرعونه زه موسی نه یم زه خو د دې خپل وطن باچا یم خو باچا نه یم تا ته مې درکړي د بجلي زه په رڼا نه یم او خلک ورپسې ګرځي دولت زما په کور کې دی بیا هم پښتون اور کې دی زه مفاهمت کې ستا شرطونو خراب کړی یم زه مفاهمت کې ستا شرطونو خراب کړی یم خرڅو بې غیرتو ضمیرونو خراب کړی یم بند کمره بند کمره اجلاسونو خراب کړی یم خپل کور کې د خپل وجود لاسونو خراب کړی یم نه د چا بمونو نه جازونو خراب کړی یم ګل یم خو د خپلو موسمونو خراب کړی یم ډېره مننه جي زه مفاهمت کې ستا شرطونو خراب کړی یم خرڅو بې غیرتو ضمیرونو خراب کړی یم بند کیمره بند کمره اجلاسونو خراب کړی یم خپل کور کې د خپل وجود لاسونو خراب کړی یم نه د چا بمونو نه جازونو خراب کړی یم ګل یم خو د خپلو موسمونو خراب کړی یم څه ګیله پنجاب نه چې ورانی زما پر اور کې دی ځکه پښتون اور کې دی باغ کې مې سیوان دي چې څښاکېږي او زه وږې باغ کې مې سیوان دي چې څښاکېږي او زه وږې یم سره زر مې په غرونو کې پړکېږي او زه وږې یم خوا کې مې د تیلو سیند بهیږي او زه وږې یم خلک د پنجاب راځي ډکېږي او زه وږې یم کور کې مې خوږې روټۍ پخېږي او زه وږې یم دومره زمرد دي چې تلیږي او زه وږې یم نه پاسو د خپل لاسه ژوند زموږ په ګور کې دی ځکه پښتون اور کې دی
مرم بچی د خلکو ناجایزه پالیسی منم مرم بچی د خلکو ناجایزه پالیسی منم مرم بچی غلام ابن غلام زندگی منم غلیم مطلب دا چې یریږم حق تلفی منم خوري به مې چې داسې د زمرو وطن کې سپي منم ته به زما حق خپلو بچو سره په کور کې خوري زه به په دوبۍ کې د شیخانو بدماشي منم شال دی که شمله ده که سالو دی په پیغور کې دی ځکه پښتون ورکې دی تل د پردي جرم په بدل کې سزا مونږ ته وي ستاسو د غلطو روایاتو ګناه مونږ ته وي ولګي په تاسو ګینې شوي دعا مونږ ته وي تل خندا د بل وي ډېره مننه جي ډېره تل د پردي جرم په بدل کې سزا مونږ ته وي ستاسو د غلطو روایاتو ګناه مونږ ته وي ولګي په تاسو ګینې شوي دعا مونږ ته وي تل خندا د بل وي رسېدلي ژړا مونږ ته وي سره زرې د بل وي د دې غرونو بلا مونږ ته وي تاسو لیلا یو صحیح ګنې خدای کو پیدا مونږ ته خپل وطن ورکړی مونږ د بل سړي په پور کې دی ځکه پښتون اور کې دی دا بنګلي زمونږ دي دا ولاړې چې پنجاب دي دا بنګلي زمونږ دي دا ولاړې چې پنجاب کې دي دا پیسې زمونږ دي دا چې تا سره حساب کې دي زه غریب خو نوم غریب کړی تا په زور ما خپله توربیله مې ده او زه ورباندې تورې ما داسې چرته وي چې کور زما او چابي تا سره داسې چرته وي چې ژوند زما او مرضي تا سره خپله روټۍ کور کې د پنجاب په اجازت خورم زه د خپل محنت رزق منظره په ذلت خورم نو شته بجلي زما ده وابدا هاوس په لاهور کې ځکه پښتون اور کې دی نو دلته ډېر شی مداریان دي ته یې وینې زه یې وینم ډوګډوګي ورسه په لاس کې دي نولي ورته ګډېږي په پاړو کې کمال نشته خو نولي د عقل اخلاص دي د شپېلي سره تودېږي په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي منه په شپېلۍ کې سوز او ساز دی خو نولي پرې نه پوهېږي پوهه لاړه پوهه مړه شوه اوس پرته ده په بیدیا کې کاږې سترګې په سارا کې د ململو په خیتاړه ورله زنه تړه جاړه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته چې ترحاله بر او وکتل سپوږمۍ ته خیر یې راوړه لو نړۍ ته ډېره مننه د دنیا قیلان واړه خپل مرام ته چې ترغاړه بر او وکتل سپوږمۍ ته خیر یې راوړه لو نړۍ ته مونږ د بیرې پټال ځان کو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوت او په ورګاندو مونږ د بیرې پټال ځان کو بس کیسې کوو او خاندو که چا ووي چې خیرات دی بیا په جوت او په ورګاندو د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپېر دي تلالا ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپېر دي د زلفانو غړوندي مو د مرۍ ځنې چاپېر دي ټول خیالونه مو رنګین دي د کوکۍ ځنې چاپېر دي د جانان سترګې جامونه ټول د څېرمه نشیان شو د کتاب سره مورانه بې شعوره شاعران شو شپونکي بنګ سکل دي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه نونه شپونکي بنګ سکل دي نشه دی د خپل ځان په تماشه دی ګوره شین شو د خندا نه اوس ګیله وکړو د چا نه لارې ورانې دي وې ژاړې که ته خاندې او که ژاړې د رمیږي مړي در غاړې په شپېلۍ کې لاړې لاړې نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو نغمه ورکه ساز ګونګې شو دا زما اواز ګونګې شو ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو منه ستا د شونډو الزامونه دا زما په لمن داغ شو د بدرنګو دا کارونه د باچا په لمن داغ شو د باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي باچا نه خطا وشوه زه وزیره غوا دې لنګه اوس یې خپه په لکۍ کېږده چې څه وایې دا به کېږي ستا به وچه غوا لنګېږي خپل یاران ځان سره مل کړو وزیران ځان سره مل کړه دغه ټول غله به رګه کړه بیا په جال دغه ناره کړه چې باچا غریب بدنام شي سلطنت به ستا بدنام شي ته مننه ته له چا نه خطر کاندې خلک ټول دی ستا تر لاندې موږ که لر یو او که بر یو بې سواده بې هنر یو د تاریخ نه ناخبر یو د کلتور نه بې خبر یو د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل د چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی منه د لفظونو سوداګرو د لفظونو په کاسو کې د مرزۍ څمڅۍ وهل د تا منل د ما منل د چې څه شته دی هغه نشته چې څه نشته هغه شته دی څه عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قوارې مو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی منه څه
عجب زمونږ ایمان دی چې دا ګټه که تاوان دی قوارینو د انسان دی خو حیوان راته حیران دی تش د خولې مسلمانان یو بس د دین مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچوي نو حلیم مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو موږ په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو خپل جنت له مړي کاندو په پیسې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کوم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سالین د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه څوک په څه کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو هر سړی په ځان پوره دی کثیر نه دی نو پاو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو سره باو نه دی نظرګره داسې نه ده دا د سرو زرو باو نه دی خدای د لوی فضل مالک دی خو پټېل الله الملک دی څه چې کېږي دغه لیک دی ګران دانش دی بس پرېږدی د خولي مسلمانان یو بس د دې مسلمانان یو چې شیطان ته پړی واچوي نو حلي مسلمانان یو د جمعې مرګ ته خوشحاله د جمعې مسلمانان یو په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو من په رڼا مو سترګې بریښي د تیارې مسلمانان یو د الله نه خبر نه یو د دنیا نه خبر نه یو چې چا کم طرف ته بوتلو د هوا نه خبر نه یو چې د دین که د سادین د وینا نه خبر نه یو بس په خپل غم کې ککړ یو د بل چا نه خبر نه یو څوک په شته کې مطمئن یو څوک په نه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن یو څوک په څه کې مطمئن مې د پلار په نوم باندې راوړي دي چې ماته د ټولې دنیا ښه سړی دی زما سپین ږیری بابا ښه سړی دی ماته د ټولې دنیا ښه سړی دی زما سپین ږیری بابا ښه سړی دی مونږ ملامته یو بخښنه غواړو امن دې راشي باچا ښه سړی دی مونږ ملامته یو بخښنه غواړو امن دې راشي باچا ښه سړی دی که صلح راغله مونږ به داسې وایو دغه ملک او ملا ښه سړی دی که صلح راغله مونږ به داسې وایو دغه ملک او ملا ښه سړی دی زړه مې درتور دی تا مې ورور وژلی له ډېره وایم ماما ښه سړی دی لیوال ته وګوري او پټ ووایي که خدای ته ښه وي نو دا ښه سړی دی